واضربون او وهيوي ده سويم ده شو ها ده دريمه طريقه شو خدا بدي سي والي تي ده انسان بدرنگ كينا او ادوكي بنما تي زخم بول نه جوړي مدينه ده معلومه شو چی ده ادب وهل باغي چی زخم نه جوړي رد شو پاغه قاریانو باندې او پاغه استادانو باندې چی اغوی پا معشوم کی یا پا معشوم کی تغمی و درولی او زخمون جوڑی دا اغوی پا جسم کی باغ بانی رد شو کاغه ده سکول استاز ده او کاغه ده مدرسی استاز ده معشوم تربیت طریقه دانه ایتی ده زناور و پشانوی ها کچر تکر نا کرده دیسی او و یرولو ده پاره بسید خو افراد و تفرید انسانتا باز کسی ہوئی چی وحل بلکل نشتی نا پا دیسا دلیل لے چی وحل شتی بشریت کی دا ما شمانان دی وی چی لسو کالو تا ورسی موز نکی سکا وی وحا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حسن و حسین رضا نما سر روانو ما شمانانو اگو یو کجور رواغست رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایدی چیز صدقی اور بابا نے صدقہ اور دا بکور والا بانی منن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لاس دیسی بودی دو گوتو بخن پرید وزاری کرو ما شوم وحل لا دب دا پارا فاقا وحل چیم سی و حدودو کی تو باز زنانا غریبانانی دیسی خواندان پر اولی دلی وی خواندان زی خبریم دا باز زنانا دا واقعاتو نا بیان کردی دی من کی تا اس طرح بیان کردی رسول بقرہ کی چی گوتی تی پری کلی خون تی گوتی پری کلی پوزے پری کلی نشنا واقعات متوار خادل تی یو اغاو پا دی خزم پسی ور بے تالکو دا کمری او آغری بے چی سب دزل کیلو قشان بے ہوانا نسوک دا گواخ نا غری بے پخپل گواخ کولیش دا کم جی انسانیت شو دستا غیرزن غیرتی کرده ده پا کور که دن نه خزت دومر وانه کلا کلا سای گزار بگیسی دیسی گزار چه اغا زخم نجوڑه نو درن خز پا دی پوچه اتا پا دومر والو وانه چه اوز پسی ده کمری ور تالکی ووهی نو پا دومر والو چه عدد که بیتر یری گیم نه های ده پتر چه دولتی دو گزار برا که خبرو بیسی چه ابا ختمش نو پا سکولونو کی پا مدرسو کی پا کور کی چی چال ما دب ورکے نو دا غیر طریقہ سدا دا غیر طریقہ دا غدا خاکا پا دیمو نشو فا اینا طعنکم نکا خبر اومن الاسطاسو وحلو سر خبر اومن الا فلا تبغو علیهن سبیلا نو ملتوی پا دوی باندی لارد تلاقو نو بس تینا چی خبر اومن لنبیاء اللہوی دا طلاق و تذکرہ با کسا لکی ادین دا واضح شو چا اللہ طلاق نخوخی اگر که جائز تی خو اللہ نخوخی او دیزی کیوئی کن او بس تی بیا غلیشن یا مطلب دی چی ملتوی لار دا ملامت یا نوری ما ملامت کوا دا یونی مسئلہ انسان سم پیتی کی لکو زمان غلطی وشوا او تا زمان اپکڑا ما بس بیا چی گروہ تا چی غلطی کرد نما خو موی گئی زمان روری ما ماب کرد میں سو وقت بعد دیسا خبر براوانی خطا تا سو مغٹ غلطی کردی وزا خو موی جتا زمان روری ما ماب کرد بیاو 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 سڑوی چی لکا نبری ماب کولی وجر ہے بدی وی زمان دی مرکڑے وی خوستا دی خبرو دا پمخش دی سو گرات شو چوگی عقیسی تی جوڑا کی کر نو خزین غلطی وشوا تاوالا پوشواوی بیا نکو ما اللہوی بستے نوری مملا متکو پا مخ چی تاو سر کینی او بس دا خبر ہوتا شروع تا دیسی ویو تا دیسی ویو دا خبر استا خواب دا خرنو بس چی شیوی دی اغا شیوی دی ان اللہ کان علی کبیر بیشک اللہ دیرو چتے دیر لوی دے اسی اللہ دا خبری نکی او اسی خپل صفات نروڑی پا یوزی کی دیزی کی در پا دیر اوڑی تا تاوی ایسا لیا دی خیزی سرگو رئی ظلم جاتے ہو لیکی تا
تنگواسی ما اسی چرته ونوی ګوره تا غزان زور اور غنی په دې خزبانی چې ستا په موټو کې زور دی یا ستر رب العالمین ډیر لوی دی ډیر چت اب جرا ټینکی نو غلبه سے جواب ورکي سید خزه غتاره ته پوښ نه شي کول د خزی پلار غریب خو چې راشي ناغه ته کور ته دن نه پرې دی ورونه کوی راشي دا غوښ رته بدمایشي کې یره په دې چې خور بره ته واپس کې نو په کور کې غریبانه غلی شي بیا راواج رب العالمین چې د قیامت پورې ته پوښ کې چې ولې ته سب بدمایشي کې ته سه جواب ورکي دې ځکه سبحان الله ذکر دل تر وین الله کان علیا كبيرا خبدي ما نمكار ولا شو وإن خفتم شقاق بينهما أو كيري قيتا سود مخالفتنا بميزددي دعانك فابعثوا حكما من آله نمقرر كي يوفيسل كون كيدا ترف دخ بلوانو دسرنا وحكما من أهلها او يوفيسل كون كيدا دخ بلوانو دخزنا ای یریدا یصلاحا کچری غواڑی د دوانه د جوړ جړ کچت غواڑی یا کچت اراده لري د دوانه د جوړ جړی یوفق الله بینهما نو یو زواله براوری الله بمز د دې دوانو کې ان الله كان عليما خبيرا يقينا لا دير بوا خبر دار دي ده سوي ميلاد شو سلونا ميلاد شو نكي نكي قال له مشاران نكي ده دوين هم او داوين هم ودلت بك اهم خبره ان يريد اصلاحا یعنی کوم خلک چې کینم دا غوی را ده بسې اصلاح او مم اصلاح ده خزي خاون را ده بم ده کچرت دوی د غیر ده وا نبی الله توفیق ورکی دا بس زوم په معاشره کې خو بدی کوشش کړي چې دا کور به څنګه څنګه ورانی په دې سه خوشاليږي چې چرته د سزین خبر راشي چې پلانې د خپل خزي سره ورانی شوی په دې سه خوشاليږي حالانکہ اگر حدیث ماتا اس طرح بیان کرنے میں بڑی رو در سنو کی چی ابلیس چی کل دا کشران شیطانان ولی گی کارونو دا پار نو بیا چی کل ورس ترائشی پا آخرہ کی ہر یون تا پوس کی وی تا سکڑی دا یو وی مادا کڑی دامی اکڑو دامی اکڑو اپلانے می دیسی کو چی منز پریخ اپلانے می دیسی کو چی گنای اکڑ دا دا ایو پا کی وی وی خط اوم پا غدوانو پوری آخر میں دیو بلن جدا کرو ابلیس وٹا پا یورازت تا کارو کو ولی تا کارو کو تا یو دا کور بنیاد وران کو تا بچی اتیمانان کرو بچی دی وران کرو تا دا مور پلار زلو نجی دی خپا کرو تا دا یو دو انسانانو دا یو بل سر محبت ختم کرو تا دو انسانان پا یو بل بان بدگمان کرو تا دو انسانانو پا منس کی د منافقت او د چغل خوری او د دې قسمه خبرو گنجائش پیدا کو ځکه وټه په دې خټه ګونه د کورونه تبا کول نو که جوړ جاړې نه شي راوسته نو سر غلې کېنه دا یعنی دا یو بد خبره ده خصیفت خو نه دی چې تا کې دومره طاقتوم نشته چې ته د خلکو په منځ کې سره ولی سولہ و جور جانے رہا ہے خوزہ سیدی نیشتی دے بکی تا داخت خو بے غلے کی رہا کرنا نجی تا کوشش کے یو سڑے رہا گرمے اگر حدیث ماتا استاور رولے ہو او پا دی بنا زمان یو تفصیلی بیان اوشتی من خبب امرأت رجل چی چا پا یو سڑی بانی داگا خزو را نکڑا اوی دا پار وعید دا جہنم سنگ خزورانی اوی سڑی بانی لکا یو خزرانا استا دا خیز رکی ناست استا خاول نکی تالا دا نو دا کم سی کم داغو پکار اوی تالا خو جامعہ غستے کر مڈی دومر ظلم نو پکار دومر نو دا خزورانی پا سبانی پا دی سڑی بانی دا سب رای سبر کوز با سبر ختم شی یا دوشان سڑے لگیا ہے
سړی په سړي باندې کور رانولی شي. سړي سره کې مړه داسې ښځه شو. دا ښځه دې ته وایي زمونږ غوی نه راشه ته زمونږ څومره عزت کوي زمونږ څومره احترام کوي. دا اوس باندې کوشش کوي چې دا ښځه پرېږدي. ما دې کې دا فایده تاسو ته بیان کړې مو بیا درته هم بیانوم. دا ناشنا فایده ده. په دې کې پلار او وروڼه هم راتلی شي او هغه دې شي. تا خپله لور راوسته خپل کور ته، خپله خور دې راوسته کور ته د یو څو شپو دپاره، لکه څنګه چې عام زموږ ځای کې رواج. نو بیا دې ورته وایي ستا هغه خاوند هغه سپی، ستا هغه خاوند هغه خنزیر، ستا هغه خاوند هغه بدتمیزه، ستا هغه خاوند هغه دیسی هغه دیسی هغه دیسی. ته په دې حدیث کې دننه یې، ستا دپاره هم دغه وعید دی. ولې مقام دي د هغې په زړه کې کم کړو؟ ابا کور ته لاړه چې ژوند به تېروي، خو زړه کې یو ټک پروت دی چې زما خاوند بدتمیزه دی. چې بدتمیزه دی نو مینه څه شوه؟ کمه شوه. چې بدتمیزه دی نو قدر او احترام کم شو. خور دې راوسته ته وته ها یریږې ته دې څه ورته ووایه؟ دې څه ورته ووایه؟ دغه دې دغه زوی دغه دې دغه زوی عام خبرې دا چې دي دې ته چې د سوچ ساتلی چې ته کور ورانې څه مشکل شتي دا ستا د اوخي د طرف نه یا ستا د زوم د طرف نه. نو ته خپلې لور ته خپلې خور ته دا ووایه و خور او لور ستا دې خبرو کې کار نشتي. هغه ستا خاوند دی، ته به قدر احترام کې. زه به د هغه سره ځان له کښېنه، موږ به خپله خبره وکړو. دا طریقه ده. موږ به کښېنو، موږ به خپله خبره حل کړو. خو دا خبره د چا ده؟ د سړو ده. ته به کې ګوتې مه وهه. صحیح ده، زه خبر شوم چې تا سره ظلم کړی، زه خبر شوم تا سره زیاتی کړی، دا به زه د هغه سره کښېنم، زه به دې پخپله تپوس وکړم. خو ستا ګورې خاوند دی، خیر دی، خاوند نه کله کله زیاتی کېږي، ته به صبر کړي. دې ته داسې ووایه، دې ته داسې ښکاره کړه چې نه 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 نه، خیر دی، ته صبر کوه. هلته د هغه سړي سره ښه سختې خبرې وکړه، کښېنوه هغه وروره. دا سویم پیر دی ستا، دا خبره ما ته رارسي. ولې ته زموږ دې خور ته په دې نظر ګورې؟ څه چل دی اخر؟ ته څه اراده ده؟ ولې زما دا لور؟ خو هلته ښځې ته جنۍ ته دا مخ ښکاره کوه چې زه داسې داسې کومه بله داسې وشي، د دې سره دا جنۍ زړورې شي چې زما وروڼه تکړه دي، نو زه به هر څه کومه. تپوس وروسته څوک کوي؟ زما وروڼه به کوي. نه، ته هغې په دې ما عادت کوه. دا اکثر زه چې را کمې خبرې کوم ډېرې اهمې دي. ګوره، ما نه پکې دا خبره اوږده شي، درسونه زما ډېر لیټ شوي دي، اوس به په صورت النساء کې لګیږي. خو زه هم چې زه دې خپلې معاشرې ته هر هغه خبره وښیم چې را وځو ضرورت دی. عام زموږ په معاشره کې دا مسله ده چې کله وروڼه کښېني د خور سره، نو هغې ته دا وایي زه مړې وایي، هغه ته وګوره او کار ته وګوره، داسې داسې به یې در کړو. نو خور څه شي؟ زړور شي، ډاډه شي چې زه هر څه کوه هلکان شي، هغوی به تپوس کوي. نه، ته هغې ته دقه ظاهره کړه بس، چې ګوره خاوند پسې خبرې دا طریقه صحیح نه ده. د خاوند بې ادبي او د هغه احترام نه کول دا د اسلام طریقه نه ده. ها، تپوس به دې موږ وکړو، ته دې خبرې نه غلی شه، لاړ شه، ښه سختي ورسره وکړه که ظلم یې کړی، ښه تپوس ته وکړه، خفه نه ده. خو د جنۍ کور مور نه ودیسي چې ته د هغې په نظر کې د ده مقام څه کې هغه سپکې داسې مه کوه. دغه شان د خواښې سخر مقام به ورته هم نه سپکې. ستا هغه سخر هغه داسې، ستا هغه خواښې هغه داسې، ستا هغه سخر نه مه کوه. ده هغه په هغه کور کې ژوند تېروي، هلته د هغې ژوند دې تنګ کړو، هغې ته دې هغه سپین ږیرې بد ښکاره کړو، هغې ته دې هغه مشره ښځه بد ښکاره کړو. دوی ژوند اوس مخکې نه تېرېږي. داسې کېږي که نه کېږي؟ که زما دا خبرې داسې د حقیقت خلاف وي، نو ما ته ووایي تا چې کوم سوي ده خو ممکن نشته. ما چې کومه خبره وکړه نه، دا ما لیدلې ده چې د پښتنو په معاشره کې دا عامه خبره ده. نو د دې قسمه خبرو نه الله دې موږ ساتي. واعبدوا الله، واستعام انسانانو حقوق به بیانېږي په منافقانو باندې به رد کېږي. په دې روانو آیتونو کې
واعبد الله بندگی و کید الله د خزی او د خاوند حقوق مسره روانه او بندگی او کید الله د دې سم مطلب دی حقوق سره د الله بندگی په الله حقوق خیال وسه دی یو بل حق د قط حق د الله دی سویت سبحان الله انسان او دې جوړ به ګوره د خزی او د خاوند په دې حقوق کې خدای الله حق څه ته نه کوي ټول نه مخ کې نشنا خبری دا اللہ سمجھے یہ خبر ہے کہ جور برشی بیار لگا ذہنہ بل طرف تروارے کوئی سیدہ دا کور مسئلیش تی خود کور دا مسئلو دا لیسے منس سے تپرین نہیں دی دا نشنا فائدہ دلتا دا دا کور دا مسئلو دا لیسے عبادت پرین نہیں دی دا دیرو کسانو گرے دا دی مسئلو دا لیسے ہر سپری خود دی دی چی مازیگر کور ترائشی و پا دی جنگ جگڑو کی وان خری او د شپې نه بجیش سو منځونه دی پاتې شو درې مازیګر ما خام ما سوتن هغه به دی پهلوانۍ کې او به دی چوکي الله وی سیده کور کې مشاکل شتي کور کې مسلې شتي هلته مونځ پرې نه دی عبادت پرې نه دی وعبد الله او بندگی کوی د الله ولا تشرکو به شیئا او شریکان مجوڑوی دا غسر سشے دا اللہ نما سوا چی عرصے تھی دا توحید مسئلہ منگا بار بار پر درسونی کی بیانے کردے دا والحمدللہ زمنگا ادو غٹی موضوع گانی دی او چی چا زمان سر لگی منہ کدے چارا سر نلگی ہم دلی ادو غٹو موضوع گانو دلاس اہم خبرہ او غبت الحمدللہ زمان بہر درس کیا ہو رہی دا اللہ بندگی یک یوازی دا درگاونا دا دربارونا دا پیری موریدی دا گٹوانی دا تاویزونا دا باباگان دا قسم قسی نچلی دا اللہ بندگی کی نو باز دا دی دلہ سخبہ جی دوی ما ہم مسئلہ الحمدللہ زمان باہر درس کی بینو لیکی چی تابداری دا چا رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبادت بکی دا اللہ پا طریقہ دا رسول اللہ نو باز دا دی دلہ سخبہ جی نو اللہ جیسے کی دغدوانا خوش ہے لکی تغاہمی مسئلی جستا با بین کی توحید نہیں جستا با بین کی تابداری مسئلی تا کیسا اور تب بینے سا وعبداللہ بندگیو کید اللہ ولا تشیکو بھی شیعہ دعوز و شرکان نجوڑے وبالوالدین احسانا او دمور او پلار سراخی گڑا کوئی مسئلہ خود خزی و دخاون دخو اللہ و جی دغد نیر نیجی سوک مورو پلا دا ہوا مسئلہ افراد و تفرید پا منز کیو سے گی مور زیادے او کو دخزی سر مور تو ہوا مورو خپنشی سر دا قدر و احترام خدا خبر دی سر سیدہ خزی زیادے او کو گروا سیدہ خود دا خبر چی تک مکی او دا کمکار چی لکڑا دا صحیح میں پلار زیادتے کی ورتو ہے پلارا قدر احترام سر تمشری تخب ہوئی خود دا مسئلہ دا شریعت موافق ننے دیکھ اس دا خبر کمزوری تا رور زیادتے کی دا خزی سر ورتو ہے رورا پا خطائی ستائیس اق نرسی جب دیکھ تخبری کی خور زیادتے کی اس دا خزی سر خور تمو ہے خبر دی غلط ہے خزر زیادتے کی آگی تو خبر جیسا دا غلط ہے من کتا مشکل لچی اترا پراتنگو دے بازو مور پلار دمر مضبوط راتنگ کری دی چی خزر ہوتا دا خپی آگا پیزارو منخ کری بس صرف سے دی مور پلار بس ایلا کہ استاد خزر سر ظلم کی سیدہ کی خو لگا مور پلار استاد خزر سر ظلم کی آو کی خو زمگا خوین دی استاد خیلی سر ظلم جاتے گی او جی لالا خب کی یا مشرور یاد کی ندی اپا دا مشرور دا پارا دا پلار دا پارا دا خزی دا پارا دا عفو دا مور دا پارا او دا خوین دا خوشحالولو دا پارا ظلم کی پچا پا خزا بانی دا کم جی سری تو بتا نکہ دا نصیحت تو تو کچھ دا خزی محق شتی یو دے بے صرف سوک پیجنی خزا پیجنی چی ورننو جی چی دے ورنن اوزی کورت او خزا بزن روا چی پا جلائکی دکا ٹیم لے دا خزا خودی غٹ مکری گا دکا ٹیم لاغی کمری تنن اوزی آدے وری سی چلے بس آگا ٹوش ٹو جاڑی سی چلے خبر اوک
بس تا خو خو ده ته پوښتنه چې خور څه او دیو بهر ته وسي راشه پلانې وهل در رسول الله کنزل له بیزتی او هر څه کور ته کوم چې حساب کې په کار دی ته دی خور ته پوری خزي ته پوښ کړي چې څه ته ویلې څه مسله ده څه مشکل لې به دې خور راوسته مخامه راشه ته څه خبره کړې کم یو چې په غلطه لري هغه ته ویلو ته په غلطه نو صرف خزي وي ته ومنه له د شپې چې د اسمبلی خطرناک وخت کم وي دا چې پکې غوږونه ډکوي دا د شپې دا وخت دی به سم له هغوته وي جدي شي وي جدي شي نه چې ستا پلار دی خیر دی خو لکه دا خبره دسې وکړه نه ستا پلار دی زما پلار دی خو لکه دا خبره دسې ورته په منځ منځ کې وایي ستا مور دی زمونږ هم مور دی خو لکه دا کار دی د سهاره پورې را ډک کړي د زړه څومره پړسېدلی چې یا له کله به دا رڼا لګي او زه کړس واورم چې هغه مور مې را پاسېدلې زه اوزم اور بهر ته چې دې کړس واورې بهر هغه بوډۍ راوتي به دېره وشي کنځلې او بدې ردې او ټول کور په سر روان دی هغه مشران به بې عزته کړي دې ته ورته لږ وګوره د الله بنده ته پوه شو چې اے ښځې یوازې ستا خبره خو نه ده هغوی به هم څه خبره یي که نه زه به د هغوی هغه هم واورم ته د هغوی هغه هم واوره کوم چې انصاف هغې ته انصاف ووایه وبذي القربى ودخ بلوان سرخ كوي واليتامى وديتمانا نسرا والمساكين ودمسكنا نسرا والجار ذي القربى ودقا واندي سرج خبلواني والجار الجنوب اواغا واندي سرج لري وصاحب بالجنب او ملګری او ملګری دا ډخ سره و یا گاونډي چې خپلوانو کې دی بل گاونډي کوم یو دی چې هغه لري دی خپلوانو کې نه دی ځکه دا مسله ساتي چې گاونډي په درې قسمه یو هغه گاونډي دی چې هغه درې حقونه دي د اسلام د خپلولۍ د گاونډي تو درې حق دی دا ټول نه اغه اوچت گاونډي دی دویم قسم گاونډي هغه چې هغه دوه حقونه دي اسلام او د گاونډي تو خپل نه دی دریم هغه چې هغه یو حق ته د گاونډي تو نور نه دی اسلام حق شته نو د خپل ولې کافر دی سبحان الله کافر چې دی گاونډي شي کنه نو هم به خیر ساتي رسول الله سلام به او صحابه کرامو د ثابتي چې کله کله کور کې بس په خلې سره شوی شو و به لېګل سو يهودي به په علاقه کې زو اغلبې مولې کې په پلاني کړې مو ایسه او حدیث کې درجه او زمان الحمدلله په دې باندې بیان دی د گاونډي حقوق هغه ووري تفصيلي حدیث کې درجه رسول الله صلی الله علیه وسلم وی جبريل راته لګیا دی او لګیا دی چې د گاونډي سره بخښ کوي گاونډي سره بخښ کوي وی ما وی چې کس دې برات دام وی چې د گاونډي ته په میراث کې میسه ملایوي ځکه چې تومره تاکید په مخ وی گاونډي سره خاو گاونډي سره خا رسول الله والله لا يؤمن بل لا قسمي چې مؤمن نه دی پورا صحابه کرام یا رسول الله سوکت درې پیری رسول الله والله کدا کامل مؤمنی وی رسول الله سوکت وی هغه انسان چې داغه د جبینه داغه د لاسونو نه داغه د شر نه داغه گاونډي محفوظ نه په حفاظت کې تنه راګو د جمره شور شغرب کې چې غریب پوز دراوسته د جنگ جګړې د کنزلي د بدی ردی د بکور کې سندري د بکور کې نور خبرې په ټولې بګی دندره د یو نیم گاونډي بس باندې ګوري سه ګوري باندې سار چې روز ګوري لاري ته چرته ما موري سه شه دې خور أغله بتا ته ټک ټک ور وټک ته چې هات ولي اوسه جګړه جوړ شو او د گاونډي عذاب دې سم ځکه دا خبره ساتي وي چې کمزي کې کور کمزي کې ځان له زی برابرې د گاونډیانو په تپوس کې ګور حق دې شو فيه معلومه کې تاسو چې یو زی گاونډي د حق دې چې ته بده توې چې ګور زه پلانې زی هغه خرصوم ته سوې اخلي که نه اخلي د حق الله گاونډي له ورکړې گاونډي ډېر مضبوط رښتې د خپل گاونډي سره
نو دیزی که اللہ گاونڈیانی آد کرو و صاحبی بل جمع و ملگر دا علخ دا سوک تا ملگر دا علخ ملگر دا علخ دا خزه دا او ملگر دا علخ پا سپر کی ملگر دا طول پا کی دن نران ملگر دا علخ خزه چی اغا استا پا علخ دا پا طرف دا او دغشا ملگر دا علخ ناغ سوک تا سپر کی ملگر خا ملگره دا علخ تا سر چی با کمره که کمانڈیوال ویسی گیدان ده دادن پتا بانی حق ده یا ملگره دا علخ اگاڑی که چیتر وانیو پلانه ده سر ناسو اگر کلک سات دا پارا ناسو یا ملگره دا علخ تا سر چی با درس که خواگی کم کس ناس ده دادن پتا حق ده کتابی پکار دے قلمی پکار دے ستڑے شوے دے مسلو تا ندا معلوما کم جی تا ورسی دے دا تا پوس کے دا ندا حق تا او چی اودشی نو حق اسے دے رپا سیوے دانی تو دا بالغ گئی جی چی دا ملکر دا علق تا پری چی اودا پروی تے نو حق دیزی که داری چی دی برا پاسه پاس رو را تا درس را گلی و دکی دولا خود دی را گلی طول پا دی که دن نرالی الغرز یعنی استخواکی چی که مسلمان دی تا پتا منی حق دی نو پایی که خزا گاوندی دا سپر ملگره دا گاڑی ملگره دا درس ملگره دا سکول ملگره دا مدرسه ملگره دا نوشتای ملگره دا طول پا که دن پا کار که ملگره دا ټول پکې دن نه رسو مخه ستګ دین دی کوم خبره پرې خو دی یو نه پرې خو دی هر خبره به نه کړی دا وبني السبيل او د مسافر سره وما ملكت ايمانكم او هغه چې مالکان دي خیلا سن استاسو داوي غلامانو سره مخه کوي إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا يقينا لا من نكي داغ چاسرا چي تكبر كونك فخر كونك مختالا فخورا الله متكبر نفخي چي خبل زان دا نور نسگني دا نور نوچد گني دا سرد دا الله بني سپکت دا الله بني سپکت نو اللہ دیزی که مختال ذکر کرده ده و بلی سده فخورا بعض علماء فرق بین کرده وی مختال آغا ده چی ده ده خلق و حقوق نمانی یعنی ده نمانی چی ده چاپ ما بانی سحق شتی وی ده مختال ده بعض علماء دیزی فرق ذکر کرده او بازوی چی مختال آغا دی چی دیخ پل زانو تا دیرو چت کاری پا دی مخلوقاتو بانی نو بیا متکبر دی بیانیم او آغشان چال چلنیم دی او بازوی چی الَّذی یظهر اثر الكبر فی قوله چی ده ده پا وینا که تکبر خکاری بازوی چی پا حرکاتو که خکاری او الغرز خبر طول یو بلتسه دی نیج دی دی زن ساتر دینا زن ساتر دینا زکا ما تستواقی زکا که زمان پا دیوانی و بیانو مشتی ما الحمدلله عجزی کول پا سلفو کی پا سلفو پا دور کی و ذکری دی دوله امویه و با وقتی او یو کس لخکر مشرو نو دی لخکر مشر داشی لسینه رویستی و روان ناغی بلو تا نسیتو شو چی دا طریقه دا اللہ ندخو خواه دیزی که سیده رسول سلم دا خبر بیانه کلی دا کلی چی ابو دجانه رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناغتو رواغستا
رسول صلى الله عليه وسلم ومن يأخذه بحقه ده تورا بسوق والي خلدي حق بادا كي